السلام علیکم دیو نیو بلاگ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم امید د ټول په ټیک ټاک یا نو راځي چې نن بلاگ شروع خبرون تاسو کته شه وریاز او باران وریږي نن تقریبا دوه ورځې پرون مازیګر ماخام باران راګی شوی دی مسلسل وریږي اوس سار لس یولس بجې دی او الکان وی چې مزر ته وکړل ځي افغانستان ته سلور پینزو رزی بس او تا بکر از اندونیشیا تا رز دکی که او رز دکی نو دی افغانستان دازی دی اندونیشیا دازی او زبا پاکستان که پاس چم دیو جی پروگرام کو اخرانه یا نم گزو نو اس ملکی چرگان دا لکان دا چی بدا دا چی ویدی نمو ارده بس چرگان دا چی پروگرامو کنو بس تیار دی چرگان خد موسم دی داس موسم دی جانانه موسم ارده سو ایلی چی اخ که موسم دی نو اوس په موږ ځو نن درشته جمعې ورځ ده مانځنه پس په ځو اون به کو ښی نه پس بیا ځو سر ملنګ ده او باران په ورځ چلته که موسم وي که نه هغه د لیدو قابل وي او دا زمونږ ګاونډي دی ګاونډي لاس وڅنډوه برابر یې ښی خیر دی یاره منډه را لږه کړم نو ډېر په ګرانه خونی و اوس ته جمعې مانځه ټایم دی ځو مانځله هر رو انداسی کار دیگه نه چه وسط جمعه منزو شو او الکان وی گنه تاو سجما سنگ وقتی ویلیو چه زو او لگاوتینگ بو پو جمعه پرس اکثر خاله گوزی گنه چکر رولا نو لگ بوزو چکر بو لگو نن موسم هم دیر زواردسته او زن لبس پخلی مخلی بو نو دیر زیاد مذب ہوگی تاسو من زن سر بوزو چرت سای ما زمون سر روسه دیر شه الکان دی رمیز و مزار و شاروحان و شعیب و تارون و تایر و ای با دیر شه کسان نورم و چرت سای ما زمون سر روسه هم جی والا مو روان یو چکر لا او دار از رور دی او تر زو هم دی او تر رور دی دی کول می سپور شی وی او ز سوخ رای رای کول می وغړی شی سب دی روز وی دی لگا خرچه په کا کلار نه ها رمیز وی دی لگانو کول می سپور شی دی خرچه په کوم نو بس ما راځه جو کا به دی وزی بل ورز افغانستان د امنن وړ مو روټه کو غن خارون لا سیم نه گئی اورونه ته بل روټه کې لگا کیمرې شاله کړې دا تا کړې دا د سرملنګ تا او د ټوله لکان در سره تاسو لیدلی خو عبید پکې نه راغی عبید مره باندې نه رسی او عبید څنګه یاره برابر عبید په دره کې درش پی کړی دی میلمه دی نه نو نو روټه کړی را السلام علیکم مهران بھائی څنګه خیر برابر دی شکر لره السلام علیکم بخیر لګه مرګری را دي ته هوا نن داسې کار دی کنه چې اوس په موږ ځان باندې کوو دمپوخ دمپوخ زما فیورټ ډش دی هر پروګرام چرته چې موږ لاړ شو کنه دمپوخ پخو نن به موږ د ملکی چرګ کړی پخو ما کړی نه سوری دمپوخ پخو د ملکی چرګ دمپوخ په نن هم پخو او بس ډیر زیاده مزه به کوي او سر ملنګ چې دی موږ ته فیورټ لوکیشن خو ورته نه شو ویلی خو نږدې راته دی نو بس چرته موږ آؤټینګ کوو نه دلته راځو دا ځای خو تاسو زموږ په ویډیو کې ډیر زیات کتلی خو دلته چې کوم هوا چلیږي دې ته چې کوم موسم وي زموږ په نږدو لګو کې نو مطلب دا راتلو ځای قابل دی مطلب که نه ښکلې علاقه ده ماشاءالله ډېر خلک دلته راځي د رستم نه د مردان علاقو نه روغ بونیر نه نو دا د عبید دي کلی هم دی نو موږ ځکه دلته راځو دلته عبید دي راته هم نږدې عبید دي خواره را ښکته د عبید دي کلی دی دا سر ملنګ دی یو خبره دا ده که نه دا اوس زه خپل زړه نه وایم چې الله پاک دې تاله وواړه جنتونه درکړي دنیا آخرت دې الله پاک تاله ښایسته کړي آمین ځکه چې لکه بجای چې موږ درالې نو ته موږ له راځې خبر نه په دې ځای کې مونږ چټۍ غوړولې تاسو کتی شه ګیر چاپېره شنه بوټي دی ګیر چاپېره او مونږ دمپوغ باندې کړی دی دلته سیټ ته هوا ډېر زیاته لګي نو بس دې سیټ ته مو ګوټ ته مو باندې کړی دی دمپوخو دا به ورته پوهېږي ځان دلته ناست یو ګپ شپ لګو په دې ځای کې دا وینه او دا مزر د څو ورځو میلمه دی دی به ځي افغانستان ده پوره لږ میلمه دی ادا لگ سو سوڈان دے دے ہم جی نہ رسا تا وقت میں کم ملکیت کڑا ہوں انڈونیشیا نہ خیر دے سوڈان تا جی ادا لگ مردان میل میں دے مردان تا جی
او زه رمیزه شوې بابادو شو نور به ټول لړ شي خو بای مونږه پروګرام کړی و تیار پکې نور راغلی مونږ ور دوخته را سکالونه کول کو سیګنل مسله وا او شکر الحمدلله بخپل وانه راغې مونږ ډېر زیات مس کاو چې تیار پکې نشتا مونږ ډېر زیات مس کاو رړل نه راته ما خپوم چې تیار رانه غې ته ما په کال پلا راوې خو سیګنل سم نو او مونږ نه سپاوندې پروګرام جوړ کړو نو خره تیار راغې تیار ته مخامخ دي سوې نو بس را رسیدم چه می دل روڑا ما تا پتا و جداس برا دین اند جمعه را دا جمعه پرست خلق پروگرام لی رازی چکر لگی بس ما که خدا دغش شته خپل دغه را بگیشتا گرس را بگیداشتا سیمایو پشانی بلی بیردیم کو اسکات مانه دا اس خوصان دیگه نا ابید چې دی کنه ابید او درې ته تللی وال ټوپک دا ریوال ډېر دی نو د دغې نه انسپایر شوی اوسې ټوپک راغستی وي زه دا پورې نه خولم دا به وي ما چې ستاسو نه ای نیم نه دا دوغه دی دا نه هره خبای نو داسې کار شوی دی که نه چې وختي مونږ دمپوخ راکوسو که نه نو هغه ګیس ور داسې بلو او مکمل نه شوی لکه ته پورته هم نه وتلی پته لګن یو ګنټه سې ګیس بلې د اوتې اوړو راوړو اوس داسې کار چې مونږ ورته اور بل کړی دی تقریبا اوس 40 منټ نور شو او دا اور ډېر زیات تیز ورته بلو نو زه تیار ته هم چې شوی بی تیار ته څه وایې یار ګور راکوزه وي که نه اور دومره تیز نه څومره چې تاز وي تور تیز وم نه ښه بای نو اوس مونږ کوکر راکوز کړی دی هوا دې وځي بیا به چې کو چې شوی دی که نه بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول ښه بای نو شکر دی دمپوغ دې ځله شوی دی زوم نه وخت یو ګنټه واغسته 40 منټه اوس واغسته چې اوس هم نه ویشه کنه وری وران وران ماشاءالله تعالی دې الو مولو به پتا نه لګي رمیزه دمپوخ څنګه دې دمپوخ ماشاءالله ډیر زیات زبردست دی اوس پسې تیار چای راوړې دا روټه نه پاسو تیار ثانک یو خرچ چای راوړه روټه نه پاس خو زه چای ونس کم کنه نو نیمګړی نیمګړی دا سينو چې ما روټه خورلې دا مونږه تک اسانیو اما 7 روټه راوړې په 7 روټو کې څومره پات شو تاسو ته پته شته صرف دا ټوکړه کې پاتې شو صرف دا ټوکړه هم لامدار زکه پاتې شي دا خوای نو چیر ورته مو کړو اوس بس پیدل لګرزو پر ځنګل کې تاسو کوي چې زوم نه شاته ونی دی بوټی دی او تیار ټوپک راغستې دی وزخ کار کوم خبای دا چې که ماشاءالله سومره ښکلې لار دی یاره ګرچا پیر شین کې په مینس کې ښکلې لار په دې تر باندې ګاډی بوزو راولو خبای تیار وسوي کنه وزه دا پوری بوتل ولم نه دا بوتل خو ډیر زیات آسان دی په دې باندې خلک ټیلی ولي تیلې نه تیلې په دې باندې خلک راغله تیلې و درو تیلې و درو خو ته دا بوتل وله زه ترا بوتل وله دومره وتا ته مرغې نه نه سره ته دې ما